افغانستان ته چې امنیت راغلی ورسره له نړۍ نه سیلانیان هم رامات شوي. د وروستیو کې غرب زدګانو غوغا جوړه کړې چې افغانستان ته د سیلاني په نوم تللې یوه ښځه په حقیقت کې بدکرداره ده. دوی اسلامي نظام ملامت بولي. مګر د دغسې مواردو مخنیوی ځکه سخت دی چې ټول غرب د فحشا، بد اخلاقۍ، بدبویه ډنډ دی. یوازې همدا سیلانی نه بلکې هر غربي او غرب زده لوی بدکرداره ثابتېږي. دا ممکنه نه ده چې هیواد ته د ټولو په راتګ بندیز ولګېږي، ځکه خو داسې موارد پېښېدلی شي. که غربیان پریږدو او راشو خپلو غرب زادگانو ته. تیر 20 کاله دلته هر پردی د هغه غربي فرهنګ نماینده و چې ازادي او حقوق بشر ته د احترام تر ټولو لوړ معیار په همجنس بازی باور دی. زمونږ یاد دی چې د جمهوریت وزیرانو او رئیسانو به هره پنجشنبه د دوشنبه هند، دوبۍ او استانبول په بیچونو کې په خرمستیو تیروله. د هوایي شرکتونو د سفري ټیکټونو قرضونه لا هم پاتې دي. لکه څنګه چې د شرق یعنی اسلامي نړۍ فکر او فرهنګ د پیغمبرانو علیهم السلام په تعلیماتو ولاړ دی. د غرب فکر او اخلاقی نظام د فیلسوفانو په نظریاتو تکیه دی. د فیلسوفانو د کرکټر په اړه یو لیکل شوی کتاب فیلسوفر بیهیوینګ بدلی یا بدکار فیلسوفان که مطالعه کړی د غربي فکر پستی به د لمر غوندې درته روښانه شي. مثلا د غربي فکر او فلسفې د یو مهم سرلاري ژان ژاک روسو په اړه په یاد کتاب کې لیکل شوي چې نوموړي له پردیو خاوند لرونکو ښځو سره نامشروع اړیکې درلودې. د کتاب په استناد هغه چې کله په وینز کې د فرانسې سفارت کې منشي و او د کار حق الزحمه یې پاتې وه، سفیر ورته د معاش په ځای د فحشا زمینه برابره کړې وه. د کتاب په استناد د غربي فکر او فرهنګ دغه سرلاري په خپلو بد اخلاقیو هیڅ باک نه کوه او په ویاړ به یې ویل چې دا اخلاق نوي غربي تمدن ورباندې تحمیل کړي او دی پکې معذور دی. الغرض غرب زادګانو ته دا خبره په غوږ ورږدو چې په هر څه کې غږیږئ، خو لطفا د اخلاقو بحث ته مه ځئ چې پکې خرابیږئ.